کله چې مونږ اس کیو ایل کیوری پریکټیکلی رن کول غواړو د دې لپاره مونږ دلته ډیټابیس انتخاب کوو تاسو بیا دلته نیو کیوری ونډوز دې ته به راشئ چې تاسو ته د اس کیو ایل دغه کومې برخه عملي کوئ تاسو انزرشن اپډیشن سلیکټ کیوری ټول استفاده کوئ عملي برخې دلته ده سره دې کې اوس مونږ څه شوی لومړی مونږ انزرشن کوو تاسو به ټیبل انتخاب کړئ چې کوم ټیبل ته انزرشن کوئ مونږ وایو چې دې آیټم ټیبل دې مونږ سره دې ته انزرشن کوو صحیح ده نو فرسٹ ٹائم منگ دل تجکل تاسی آئٹم آئی ڈی دل تمنگا انٹر کو دا منگ سسٹم تویل جدا آٹو انکریمنٹ کا پلے ور کا منگ ورتا انٹری نہ کو نو دی خاطر منگ دل ترازو آئٹم ٹیبل تمنگ انٹری کو او کم کم ایٹریبیوٹ دی دا ٹول منگ سر دلتا دی لسٹ کے شامل دی سید دی ہر ایٹریبیوٹ منگ دل انتخاب ہو دی تو انٹری کو پر دل ترازو لومڑے منگا دی رہنمائی داس کڑے وچ تاس بدلتا انزرٹ یو کی ورڈ دے انزرٹ کیوری چکل منگا جوڑو انزرٹ خپل کلر ایم چینج کو منگ سرا ان ٹو ٹیبل نیم ٹیبل نیم اس منگ سر چھے دا بدلی گی کرنا مورتم چھے آئیٹمز دا آئیٹم بتا سن ترا واخ لئی دی آئیٹم دا بعد دلتا دا سی قوسون لری بیا با ویلیوز دا بتا سن دلتا وار کئی او دا دی سٹرکچر بدا ستا سا جوڑ کسی دا دی کیوری سٹرکچر شو منگ سرا وز دی پا مابین کم کم آئیٹم چھے منگ انٹر کول گوڑو زور تایم چھے نیم آئیٹم نیم دا منگ سرا صحیح ہے انٹیلیجنس کی طرف سے زیادہ رکھے آئٹم نیم کاما بیا منگ سر اچھے راضی دل تک کالم نہ ہو رہے آئٹم نیم پرچیز پرائز سیل پرائز صحیح تھا پرچیز پرائز ہاں ایکسپائری بیا مخکې وروسته شپروان کې تاسو دې ټیبل ته وګورئ چې خامخا یې داسې وي زه دا ډسکرپشن د دې نه مخکې کوم دا وروسته کوم صحیح ده خو تاسو به دلته بیا سلسله دلته مراد کوو چې دا مخکې وروسته راغلی دلته به مخکې وروسته راولی د دې په سلسله به ځکه چې هر یو کالم ته خپل ډیټا انټر شي نور دلته مخکې والی وروسته والی څه مشکل نه پیدا کوي اوس دلته مونږ ایکسپایري مو راوخته کرنټ سټاک چې دا د دې نه زه وروسته راولم کرنټ سټاک او بیا مونږ سره ډسکرپشن ده صحیح ده او اخر کې څه ده یوزر آی ډي ده کنه مونږ سره کالمونه وشمېره چې صحیح دي که نه دي درې څلور پنځه شپږ کلمه و دلته وګوره څو کلمه دي درې څلور پنځه شپږ و اتم نمبر اټومیټیکلی انکریمنټ دی دا مونږ نه انټر کوو سیستم خپل آی ډي دلته ورکوي ښه کله چې مونږ دغه مرحله دلته ترسره کړو ویلیو سی دا انټر کړی اوس د دې نه بعد مونږ دلته وو برخې تاسو دلته تکمیل کړئ ځینې وخت کې تاسو سره داسې مشکل راځي چې هغه تاسو دلته پاس کلمونه ودی تاسو د شپږو یا د دیو نه زیاتوي نو تاسو ته راوي چې کلمونه ته اعداد دلته زیات دی یا کم دی تاسو نشئ کولی چې دا انټریو تر سره کړئ کلمونه حساب برابر کړئ د پاس نوم سره لاندې مطابق دی راوړئ نو موږ دلته موږ وو برخې دلته تکمیلو څو برخې تکمیل کړې پنځه شپږ وو دا مو سټرکچر دی جوړ کړو صحیح ده اوس د دې نه بعد موږ وایو چې آیټم نیم موږ سره چیرې راځي مثلا که چېرته یو سټور سیستم وي نو پین دې کې ذکر کوو دوم سیل پرایس د دې پنځه روپۍ دی پرچیز پرایس پنځه دی سیل موږ لس روپۍ او بل بیا ایکسپایری ډیټ موږ د دې 2019 په کم ډیټ دا موږ سیستم ته رسوو سب کوو اسې 2019 ډیش د یولسم موسم دولسم دی خو صحیح ده هغې ته رال ګوره دلته مونږ ویلي لومړی چل د مونږ سره پین مونږ سره آیټم شو صحیح ده پرچیز پرایس پنځه سیل پرایس مونږ سره چه دی لس صحیح ده دغه عدد کله بل چې دی ډیټ ایکسپایري دا دی مونږ سره اوس ورپسې به ذکر نه سټاک راولم چې دا اوس ما سره لس دانې صحیح ده سلسله صحیح ده مونږ سره ډسکرپشن چې ډسکرپشن تاسو دې کې لیکی شئ او اخر کې مونږ سره یوزر آی ډی راځي مونږ سره باید په سیستم کې یوزر موجود وي کم یوزر دی دلته تاسو سره هماغه آی ډی به تاسو دلته انټر کوئ مثلا دلته راځو رایټ کلک کوي دلته یوزر مونږ سره که چېرته ظاهر هم موجود وي یوزر ټایپ 1 او دلته مونږ سره صحیح ده اوس دا ګوره ټو ده مونږ سره اوس دا انټری څوک ترسره کوي سیستم کې انټری څوک کوي مونږ ورته شه دا کم یوزر کړی دا سیکنډ دا دوهم یوزر شوی دا ترسره کوي اوس دا کیوري خو زمونږ دلته تکمیله شوه تاسو کله چې مختلفې کیوریانې وي دا تاسو رن کوئ مثلا سلیکټډ ایریا دا صرف انتخاب کوي که چېرته مونږ سره دلته یو بله کیوري موجوده وي دې دواړو کې زه دا یوه دانه رن کول غواړم انتخاب به کوي صرف دا یوه دانه رن کوي دلته وایي چې ون روز
افیکټډ صحیح ده د دې مطلب څه دی چې تاسو سره یو ورو په کامیابۍ سره دلته انټر شو د دې یو میسج تاسو درکوي موږ دلته لیکلو پین همدا عدد موږ ورته ورکړه صحیح نو یوزر د دې څوک دی دا دی نو موږ سره انټری په کیوري لحاظ همداسې ترسره کیږي چاته خو مشکلات نه وي بلکل همدغه یوه کیوري چې کله موږ جوړه کړه موږ ټیکسټ باکس نه ډیټا هلته سی شارپ کې دا راخلو کنه هلته نو بیا موږ ټیکسټ باکس بلته ذکر کوو بیا هلته سی شارپ خپل کوډ دی چې موږ بیا نمونه ذکر کوو دی کې بس ډاینامیکلي نمونه راخله ورته انټر کوو کیوري طریقه موږ زده کړه کچرته وایي چې تاسې دلته د آیټمس صحیح ده انزرټ انټو آیټمس همداسې وایي اوس کچرته موږ دا انټر کړو صحیح ده کالمونو شمېر خو موږ هلته صحیح جوړ کړی دی خو دلته بیا تاسو سره انزرټ انټو ویلیوز ګوره د دې سټرکچر تاسو د دې یو سکرپټ اخلئ جنریټ سکرپټ همدغه کیوري زه راځم دی ورسره نمونه دا ویلیوز نه ذکر کوي صحیح ده بیا راځو دلته آیټمس ته د دې موږ صرف ډیټا راخلو دې طریقې تر اوسه راځو تاسو ځان مه کنفیوز که صرف ډیټا یې ترنه راخلم دوی خپله کیوري څنګه جوړوي نو موږ دلته دا په همدې ونډوز باندې دلته لیکلي ګورو ته انزرټ انټو صحیح ده کالم نیمز په دې هم دلته دا سر راوستی ده د دې په سټرکچر کې هم همدغه نمونه باید دلته موږ راول خدای کوم څه مشکل نشته نو ستاسو به زیاته توجه دغه د کالمونو مخکېوالی وروستوالی دلته پروا نه کوي خو دلته چې کوم نوم ما کوم ځای کې راوسي اول سر کې همغه طریقه باندې موږ ډیټا دلته انټر کوو اوس د دې کومه ډیټا چې موږ انټر کړې ده د دې زه اپډیټ کیوري جوړول غواړم صحیح ده ما سر اوس دلته آیټمس کې دغه دریم نمبر ریکارډ چې دی پین ما غلط موږ ورکړی دی زه ورته وایم چې دا پین نه دی دا څه شی ده موږ سره پنسل دی یا تاسو نوټ بوک د دې پر ځای لیکي صحیح نو موږ دلته د دې لپاره اپډیټ کیوري دلته رن کوو اوس اپډیټ ټیبل نیم سره څه دی آیټم بیا تاسو دلته لیکي سیټ یو کیورډ دی دا سټرکچر لومړی جوړ کړئ سیټ نه بعد موږ دلته ایټریبیوټ نیم مطلب موږ وایو چې آیټم نیم صرف آیټم نیم اصلاح کوئ یا ټول اصلاح کوئ زه دا یو برخه کې زه صرف اصلاح کول غواړم چې د دې ځای تاسو ولیکئ نوټ بوک صحیح ده او بیا دلته ویر کنډیشن ورته ورکوو ویر آیټم آی ڈی ایکول ٹو سو ولته موږ سره تھری کوئی انٹیجر وی موږ سیمی کالن د سنگل کوټ ته ضرورت نه لرو او که چیرته موږ سره نمبر وي همدا سره سنت سلسله لیکې شو زه غواړم چې دا تھری نمبر چې دی دا یو کالم دی کزه اپډیټ کول غواړم نو د دې سلسله ما سره څنګه راواله همدا نوټ بک باندې تبدیل کسی ده اوس د دې ریئل دا نیم تاسو دلته وګورئ ما نوټ بک باندې تبدیل کړو تو هر یو کالم ټول کالمونه یو دم راوړئ یوزر خود موږ ته داسې معلومات چې یوزر به کم کالم والا ته کوي ټول به موږ راولو نو ټول به تاسو په دې کیوري کې راولئ او یوزر ته به چانس ورکړي چې هر یو کې کېدای شي سیم بیرته ډیټا لیږي یا دا تغیر وي صحیح که چېرته موږ بل اٹریبیوټ راولو کما ورسره اضافه کوو بیا به ورسره لیکو پرچیز پرایس ګوره یو بل شارټکټ طریقه که چېرته تاسو سلیکټ کړي په اپډیټ کړي تبدیلوئ لنډه طریقه څنګه ده همدا کیوري ده تاسو سره اپډیټ ته تبدیل کړئ بیا دلته موږ ټیبل نیم څه دی موږ سره آیټمس انټو موږ ایسته کوو صحیح ده دغه قوسونه هم ترېنه ایسته کوئ او دلته بیا موږ لیکو سیټ صحیح اوس دا هر یو کالم دا ویلیو سی دا هم ترېنه ایسته کوئ دې کیوري سره تاسو به مخامخېږي شارټکټ طریقې څنګه دا هر یو برخه چې ده دا تاسو کنټرول ایکس کوئ سیټ نه بعد ایکول ټو دا به تاسو دلته ورکړئ صحیح ده مطلب خو پوه شوې د دې ځای کټ کوو او سیل پرایس مطابق کل سینسر پورته ورکړه همداسې ډیټ
زمونږ دلته کیوري په دې ترتیب سره تکمیله شو. اوس دې کې وایو چې تاسې دلته ویر کنډیشن ورسره اضافه کوو. لږ ملټي لاین ته به راو چې ټوله کیوري دلته مونږ سره ظاهر شي. صحیح ده. دلته آخر کې دلته چې راولو ویر مونږ سره ویر آیټم آی ډي ایکول ټو د 3 سره. صحیح ده. اوس دا مونږ انټر کوو. مثلا دا تاریخ زه 30 ته تبدیلوم. تاسو دلته دغه نور سټاک هر یو کې تغیرات راولئ. دا اته دی او دلته دا نوٹ بک سل او دلته تاسو راولئ دین هر څه تغیر او دلته ښه نوٹ بک یوزر آی ډی دا ون ته تبدیلوم. صحیح ده. اوس دا که چېرته مونږ دلته رن کړو همدغه ریزل به مونږ ته راکوي خو دې کې تغیرات مونږ دلته په دې دریم نمبر ریکارډ کې هر څه تغیر شو مونږ سره. صحیح. تاسو ته به دغه څوک چې بیخي ډیټابیس سره نه وي د هغه چې مونږ دلته هم راسم تغیرات راوستل شو. زه دغه تاریخ زه دلته کوم. هغې څه ته ضرورت دی مونږ یوزر راسم ډیټابیس ته نه پرېږدو. دا د یو بل ځینه مینج کېږي چې دلته راځي. ډیټا سټوریج دلته دی. ډیټا دا آنلاین په بل سرور کې پراته. مونږ د یوزر ته داسې یو انټرفیس جوړو چې تاسې خپل تغیرات د خپل انټرفیس نه جوړ کړو. مونږ خپل سافټویر جوړو. دا سافټویر معنی هم دا چې مونږ ریئل ډیټا د دې مونږ لاسرسی دې ته نه ورکوو. د دې چې کوم ځای کې کار دی صرف هغې ته مونږ څه کوو ایکسس ورکوو. که هر یوزر راسن راځي ښه او ډیټابیس کې انوینټري سیستم راسن دې کې انټری کوي. مونږ ورته چې یو آیټم چې دی مونږ سره مثلا پین دی یا هر شی دی آی ډي هلته انټر کړو. آی ډي خو دې ته نه ده معلومه. دا هلته په نوم سره پېژني. نو آی ډي څنګه انټر کوي؟ مونږ پروګرامیټیکلي دې مینجمنټ هلته هغه سره خپله کوو. انټرفیس لیول باندې دا هر څه ورته اسانه کوو چې دوی سلیکشن وکړي انزرشن وکړي اپډیشن وکړي ډیلیشن وکړي. صحیح ده. د دې دا فکری کار ټول مونږ پروګرامینګ ته راجمع کوو چې هغه تر سره کېدای صرف هلته کلیک کړي. مخامخ چې دلته څه ښکاري هغه په صحیح ترتیب سره په صحیح معنا سره دا په ډیټابیس کې انټر کړو. د دې لپاره بیا انټرفیس ضرورت دی. مونږ دغه کوری نه ځکه یادوو چې دا د یو بل ځینه اداره کېږي او دلته پرې تغیرات دلته راځي. بیا دا نظریه ورو ورو تاسو ته وروسته راځي چې مونږ د ډیټابیس کیوري مونږ ولې یادوو څه ضرورت دی ورته. صحیح. ها اوس که چېرته مونږ وایي ډیلیټ کیوري استفاده کوو. ډیلیټ فرام د کم ټیبل نه آیټم نه دلته صرف ویئر کنډیشن تاسو دا ذکر کړئ ورته ویئر آیټم آی ڈی. صحیح. همدا ویئر کنډیشن به دلته مونږ کاپی کړو. همدا دریم نمبر ریکارډ چې دا بیرته څه شی کړه مونږ سره ایگزیکیوټ کړه چې دا ډیلیټ شي مونږ سره. صحیح. اوس که چېرته مونږ دا ریفرش کړو دا ریکارډ مونږ سره ډیلیټ شي. ډیلیټینګ دیز ار هم کیږي نو یوزر خو دیز نه ډیلیټ کوي. دا بای کیری هلته بای پروګرامیټیکلی ډیلیټ کوي. صحیح. نو دغه درې کیوریان چې مونږ سره په همدې ترتیب سره څه شوې استفاده کیږي. نو سبا کلاس کې بیا مونږ سلیکشن دغه مختلفې برخې او ډیر زیات کار دغه کې ډیټابیس هغه ریئل امپلیمنټیشن اوس د سلیکټ کیوري نه استفاده کیږي. مونږ انزرشن ډیټا مو ځای پر ځای کړه. مینجمنټ مو د اپډیټ او ډیلیټ وکړو. اوس به دا صحیح رپورټینګ مونږ څنګه کوو؟ هغه رپورټ په خاطر باندې مونږ سلیکشن کیوري نه استفاده کوو. صحیح. او دې کې چې بیا نور څومره ټریګر راځي فنکشن راځي نور څه شته دې کې ضرورت دی انډیکسینګ دې باندې به مونږ کار کوو. د ډیټابیس پرفارمنس مونږ نور څومره ښه کوی شو څرخم ډیټا به دې کې انټر شي څومره انټر نه شي نل ویلیو څه شی ده د دې ایف کنډیشن کیسز دا ټول دې کې استفاده کیږي. صحیح. نو دغه برخه به ویل کوو. نن به هم دومره بس انشاءالله.